په کوټه کې یو ځای دی چې هغې خلقو ته ذکریان وایي، هغوی ځان له کعبه هم جوړه کړې ده او ځان له عرفات غونډه هم جوړه کړې ده او ځان له منا هم جوړه کړې ده او دا د حج کیسې ټولې ځان له جوړې کړې دي. فی الحال په کوټې بلوچستان کې دا د ذکریانو علاقه چې ده فی الحال هغوی په دې بلا گرفتار. فی الحال په چترال کې وګوره هغه سره کافر چې ورته وایي، چترالیانو نه تپوس کوي چې دا لا د کوم قماش خلق دی. هغه کم گند دی او کمه بیدینی ده چې هغه په پاکستان کې نشته. هر که برای نام مسلمانان دي په هغوی کې وګوره، زه ناست یم دکان کې، هر لسم دو لسم الگ چې تیریږي ځان لاس کې د وی سی آر کیسټ یې نیولي. وای په ایمان نن دا ټول ملک په دې قهر اخته دی که نه دی؟ بیا دا ډش چې کوم راوتی دی په دې باندې د بیرونی ملکونو هغه فحش نن غریبان هم ګوري او د غریبو په کور باندې به هم وګورئ چې د ډش هغه ټوکرای غوندې ده که څه بلا غوندې شی دی اپې لګېدلی د غریب په کور. نو دا قسمه غریب چې الله پاک راونیسي یا د باټنګڼو د ګرانوالي په رنګ کې یا د ټیپرو د ګرانوالي په رنګ کې، نو دا د دې قابل دي چې سړی ورسره همدردي وکړي چې هغه واقعي دا غریبان به څه کوي، دا قوم د دې قابل دی چې دې سره سړی دا همدردي وکړي. نن موږ د خدای نه یو، نم په خدای اعتماد دی، نم په صحیح معنو کې خدای منلی دی. الله داسې رانیولي یو داسې چې نم سر خلاصیږي او نم خپې خلاصیږي، کینی دا الله هر ادا ته ګور بادشاہ د بادشاہ پرنګ کې رانیسی، گدا د گدای پرنګ کې رانیسی. گدا ته خی چې کته می رانی ولې نو دیم رانه څوک خلاصولې نشي. نو مونږ غلیو د اسلام په روپ کې غلیو، غلیو شکل لو اخبار کے براشی صاحبہ نواز شریف حجر اسود کو بوسا دے رہے ہیں، احرام اور تڑ لے ہو حجر اسود اگر سری تخلو اور برابر کڑی بوسا دے رہے بے گئے تقریر کو لو وزیر اعظم ہاؤس خرچو مو پلانے خرچو مو پلانے خرچو مو پلانے خرچو مال ارمان دے اس ماں تم مخامخ نہیں چدرتا ہوئے ماں چدا ملک پہ وزیر اعظم ہاؤس خرچے دو نہ رٹیں گی تد خدا مجرم سنگ دے چ دھماکے اکڑے ہو دچا پروا دے نہ لرلا اور سنگ چا پروا مل را و من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون باندې عملو کا کر یک دم دمل قانون قرآن کا یک دم
دری فتوی قرآن لگولی دی دری فتوی اللہ دے پاکستان قوم پخبر گستر گڑون کی پچے پٹاخے اخلاص اکڑا جو شریف ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں تو جو کر بچی چی دی ہر قسم ڈول کی تگڑی ادماشکی کسا میں در تکڑے ہوا چی در ڈول کی آواز بے واورے دونوں پگڑے دو بڑھ زامنو ورتل بیا کا گڑ شو وجنو دے ویل بچیا توبہ نہ گڑے دے ولی پگاڑا ناستے مشک ڈکئی دے ڈولکی آواز ہے اور دلے ویل نہ گڑے گم سے زامنو من کڑے ما بیا او سات تیر شو ویل نہ گڑی گم اور دے ڈولکی کی چا مستار شورو کڑے دے سو وقت کی امشک کے پزم کرو اس تو مرد چاپلار خوب دی تٹنگ شی او پا گڑے دو شوے دا قوم دا غم مشکی رو ندی ار قسم ڈول کی تا گڑی ار قسم خور از با انشاءاللہ پا دربین کی نگوری پا دربین کی نبے حکمران طبقہ خور از گوری او نبے عوام او قوم خور از گوری خور از بنو دری فتوی قرآن لگوری نن کا حق خبر ہو کی چلکا دا خز ولی بار پر بندی گرد وئی دا ولی دا غی علاج مر گی بیا پایا تاباد کے بدا تقریر یو ملا کولو چی دا خز ولی دا یا تاباد پا دے سرک و پا دے تلونو کے لام بی خدا تاو گو رہی ابل اشپای مر کو کورتوی چی دا ولی کے علاج با دی مرگی دا ہر رزالت نا چی سڑے منے کے اب استا دشمن کی نو زما عزیزانو عرض دا دے چی دری فتوی قرآن لگو لی دی ومن لم يحکم بما انزل اللہ چا چی دخپل جند فیصلے پا قرآنو نکڑے فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ دا فاسقان فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ دا ظالمان دی فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ دا کافران دری فتوی قرآن لگو دی نن قرآن خوب پاکستان کی یو زیارت تے او زیارت بیا دی قوم دا ٹانگیوالو زیارت تے ٹانگیوال چپ ٹانگا کے پا زیارت تیری جی نو دا چلو کی کئی دا سکن کئی حلکہ داری سو اکڑا پا زیارت تا میں سلام اکڑا کور دیوران شتا خوکبلا گوتا سب کڑا نو زیارت تا دی سو اکڑا نو قرآن نن پا پاکستان کے دا ٹانگیوالو زیارت تقریر جی شروع کی گی دا ملک دا سربراہ ناول تلاوت ہوشی چھ تلاوت ہوشی نو ورپسے بجن شروع ہوشی دوپڑائے باجے ناغین آباد بیا تقریر شروع ہوشی نو آسے وقت سارا تیرہو خبرہ دادا چھے مونگ یو بل سارا پی جنو تاسو ما پی جنو ایز تاسو پی جنو وقت تے رو جمعہ و رضی بس یو گھنٹانی ما پی وقت پاس کو خدا خبر چی تاسو وزی پلارا بس سوائے نو عزیزانو عرض میں داو چی موز بیا پیغمبر نہ پا مختلف ہے اتنو من قول دے پسینہ لاسی خوال زورن لاس نیول نام باندے لاسی خوال وغیرہ وغیرہ
دا ټول اختلافات دائمه مجتهدین و منس کی چکم دی دا دا اولا عدم اولا اختلافات کچا پسینہ لاس کے خو منز یو کو نو منز شو کچا زورن لاسو نا اونی ہو او منز یو کو نو امی منز کی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا رویہ گور تو ولی وے چپنا من اڈان دے لاسی غوی چې پسینه لاس کې دی نو سړی داسې نیغ ولاړي او نیغ ودرېدل او نیغ تلل په لاره چې دي دا د خدای خوښ نه دي. نیغ به نه ځي داسې به نه ځي داسې به نه تاسو وګورئ که خیال هم کړی که نه نو موږ هم چې په لاره روان یو نو یا دا لیڈران میڈران چې وګورئ چې څه وخت کې موټر نه راکوشي او جلسه یي او خلک ورته دا دغه به یې په دغه ځای ایښي ده کراکولی دا دی راغی اوس په ملک کې پلټ داسې به نه داسې به په لاره ځي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به څنګه بتلو په لاره به چې روان نو سر به داسې ښکته بیا صحابه به چې ورسره و نو داسې لین کې به ځان سره روان کړي ولې چې زه مخکې مو تاسو راپسې یئ دا د غرور نشانی ده داسې سر دې ولې ټیټي تصور می دای چې یا الله محمد ار وخت ستا په مخ کې سر نه ګون نو کده محمد سر ار وخت خدای ته ټیټی نستا څه سر دی دا د خر سر دی په دې پاکستان کې چرته د سړي د زوی سر تاسو ګور کده پیغمبر سر 24 ګنټه خدای ته ټیټی او هر وخت خدای ته جاړي سورت مزمل خو ټولو لوردي چې دا سورت څه وخت کې راغی چې یا ایها المزمل قم الليل یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد علیه و رتل القرآن ترتیلا پروتو شڑای پزان اچولیو جبرائیل ور تراغی چی اے ایوہ المزملو اے شڑای اغسطن کیا قم اللیلا پاسے گدش پی پاسا عاشق سڑے خوبونا نکی پاسا ور تا ادرے گا دین پس با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹول شپ ولاڑو چه دی حد تا نوبت رو رسے دو چه داخت مبارکی او پڑتے دی ولی دی آیات کے لگ اجمال غندے ہو قم اللیل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا لگ اجمال نو حضور فرمایل چې اسنا چې خدای پاک یو خود له یو زپ بل وخت او درګم نو ټول شپه ولاړو چې د خدای ویله وخت په خپل فکر راشي